بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحیم. مسئلہ د عصمت انبیاء شروع دیزی پوری مونږ د غوی داوا او دلیل دیزی پوری د غوی دو شبهات او دلیل ذکر کړل. نن د غوی دریم نمبر دلیل ترازو خپل دلیل خو په تفصیل سره شوی دی. شبه نمبر تین، امام الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک قرآن مجید کی راضی وجد کزوال لن فهدا او بیمنته او مونږ تعالی رزوال فهدا پس ریته مو کو تا دا او د زوال لفظ د نبی رسول الله پر استعمالول د اسمت انبیاء نه خلاف دی. قرآن دلته زوال لفظ هم راضی او د هدایت هم راضی، نو دا خور اسمت انبیاء خلاف دی. کومه داوه چې تاسو کړی و چې قبل النبوت او بعد النبوت د صغیر و کبیر و معصوم دی. جواب پکې معلومات مولا سوالی تانوی سے فرمائی، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو شریعت سے بے خبر پائے سو آپ کو شریعت کا راستہ بتلایا. قرآن شریعت د تفصیلات نہ تن خبر وے اللہ تعالیٰ تا تک تفصیلات در خدا عدیل را شبوی سے دکان تدے. اللہ مالوسی رحمہ اللہ فرمائی وجدک غافلن عن الشرائع التي لا تهتدی الیه العقول، او بیمنت و مغتال را غافل دا اغا شریعت دا اغا احکاماتونا چاگیت باقل سر رسائن شرکے دے. کما فی قولی تعالی ما کنت تدریم الكتابو، نوی تا چی پی جندو تا چی سشے دے کتاب. و قولی تعالی او دا قول دا تر و ان کنت من قبلی لمن غافلن خام خطوی مخیر دینا دنا خبرونا روح المانی پارا بھائی جب کہ لفظ د زلال زل زل په مختلف معنیو کې استعمالی گی لکه ولا زوال لین دل دتنا مراد کو پر اوشل دے بل زی راضی انت زل اہدا وما پر ذکر اہدا وما الاخرى دل د زوال پر معنی دے ہیرول سر دے بل زی راضی موسیٰ علیہ السلام دے فرعون پر جواب کہ فرمائی فعلتها اذا وانا من الزوال لین کڑے وما داخر دے کڑے وما دے کار لرا اغا وقت کی چی وما زدنا خبرونا. علامہ عثمانی دیلان دی حشی نمبر 18 کی لکھی یعنی قبطی کا خون میں نے دانش دا قصدن نہیں کیا تھا، غلطی سے ایسا ہوا تھا کہ منہ کمارنے سے جو تادیب کے لیے تھا اس کا دم نکل جائے گا. دل دا زوال دا بے خبری پہ مانا سر دے. بس پاروی محاوراتوں کی قرآنی آیتوں کی دا لفظ دا زلال اطلاق پہ مختلف معنی باندھی کی گی چپاغی کی غائب کیا دل او ہیرے دل ہم راضی. کیونکہ نبی علیہ السلام دا پارا پہ قرآن مجید کے لفظ دا زوال ذکر شو داغی معنی لازمی طور گناہ غستل خطرناک خبر ادا. حالانکہ قرآن مجید کے اللہ تعالیٰ دے نبی علیہ السلام دوبارہ دے زلالت تو غوی دوڑو سراتن نبی کرے دا لکہ اللہ تعالیٰ فرمائی ما ظل صاحبکم وما غوا. پس دل تر زوال اغا مانا غستل پکاری چی رسولت النجم دا محکم آیات نا خلاف نہیں دیو جن زوال مانا دل تی نواقف رازی ان نبی علیہ السلام دا وحی درات لو نمخ کی دا شریعت دا تفصیلات نا نواقف ہو بی اللہ تعالیٰ دا وحی پزیر سر پا قرآن مجید کی شریعت تفصیلات بیان کل او دا سورہ نظم آیت پر ارتیاد دیکھ رہا ما ظل صاحبکم وما غوا. اور علامہ تانوی سے فرمائی اور وہی سے پہلے شریعت کی تفصیل معلوم نہ ہونا کوئی معصیت نہیں ہے بیان القرآن. شبہ نمبر چار واستغفر لذنبک وللمؤمنین او بخن واڑا زم خپل او د مؤمنان سړو خذو د پاره. پر نمبر 26 سورہ محمد دل ته شاہ عبدالقادر دہلوی د زم ترجمه په گناہ سره کړی ده. الان کې د عصمت انبیاء نه خلاف خبره ده. جواب اول نمبر خو مناسب واستغفر لذنبک ای لذنب امتک یہ تفسیر رضی جواب شاہ صاحب او دویم د شاہ صاحب خبره کوي نو شاہ صاحب چې رزم کوا معنا لیکل دن واغه مجازن او صورتن د حقیقتن نه ده ځکه چې د محکم آیتون نه د امام المعصومین مطلقاً معصومه کېدل ثابت دي. او د شاہ صاحب په دور کې چون کې د سنت الجماعت د قیدو نه تعلیم یافته طبقه واقفه او علمي تور داسې مسایل حول کولای شو دې وجنه د زم معنا په ګناه لیکلو سره د غلط فهمۍ موقع نه راتله. لیکن په ګوره مناسب دا موږ مخکې ویلا چرا معصیت او دزم کلک صورتن وہ مناسب ہو حقیقتن نو تفصیل مو مخی بار بار پوئے کڑی ہے باغی ناغوی اگا صورتن زم بیا معصیت اغسطے دے خو نن زمانے کے لاغی معصیت او زم سر ترجمہ کول صحیح ندی زکر چی اگا وقتی او خلق دا علی سنت والجماعت دا قائد انہ خبر ہو دی وقتی ندی خبر مناسب نو گمراہ کی گی اور سرا یا حضر شاہ عبدالقادر سے من پیشکو دلیل کی خواہ چونکہ دالی سنت والنا بنیادی قید تعلیم دیر کم دے او پزید حق پسندی دے حجت بازی زور دے لیازا اوز دزم ترجمہ پدیسی لفظ ترکول بکاری کم چراغی حقیقی مراد دے حکیم الامت مولانا اشرف علی تانوی رحمہ اللہ دزم ترجمہ خطا لی کے لیدہ
او د خطا مراد هم د نبی علیہ السلام اعلی او ارفع مرتبه مناسب اجتهادی خطا او لغزش ده او د نبی علیہ السلام د استغفار نویت اگر نو کم سے دے نور خلق دے علامہ عثمانی دے ادلا نپاشی نمبر 30 کے لکھی فرمائی ہر ایک کا ذم گناہ اس کے مرتبے کے موافق ہوتا ہے کسی کام کا بہت اچھا پہلو چھوڑ کر کم اچھا پہلو اختیار کرنا گو حد درجہ جواز و استحسان میں بعض اوقات مقربین کے حق میں ذم گناہ سمجھا جاتا ہے حسنات الابرار سیات المقربین کے یہی معنی ہے حدیث میں ہے کہ نبی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 100 مرتبہ استغفار فرماتے تھے کتب خم صبح نمبر 5 مفسرین سورہ اعراف آیت نمبر 190 اور 189 تھا حضرت سمرہ ابن جندب رضی اللہ عنہ حضرت ابن عباس پہ حوالے سرا روایت ذکر کرے دے کہ نبی علیہ السلام ارشاد فرمائے دے چار کلد بی بی حوا علیہ السلام حمل جوڑ سنو ابلیس دے بی بی حوا لراغے او حال دا چر بی بی حوا اولاد دے جوندے نہ پاتی کیدو شیطان بی بی حوا تویل بلکہ اندستا سو جو شنو غیبا نے عبد الوارث نوم کیدا نو جوندے بہ پاتیشی نو دیو پ بچی بانی عبد الوارث نوم کیے خود نو اگر جوندے پات شو دانم دیتے شیطان وہی کلو او دغه نوم کې خودو حکم ورته کلو او ولجات ترمذی مستر احمد جلبان سے وغیرہ تفسیر مجریر دوری منصور الحارث چون کې شیطان نوم دے دیو جن دیو د شرک کی تسمیم ورته مرتکب شو او بطور استشهاد د آیات ذکر کړل دی ولذي غزات الاغز الله غزات خلقکم چې پیدا کړی دی تاسو له من نفس واحدین دیو نفس نا ثم جعل منها زوجا به وګرځول داغینا جوڑا سورہ اعراف پارا نمبر 9 تفصیلی آیات تے ہوگا جواب ندیر عوید پسند کیا ابو صالح راوی دے چرا دنم بازام دے یا زکوان دے ام حانی رضی اللہ عنہ ازاد کردہ غلام و لسان المیزان او امام بخاری فرمائی محمد ابن بشار ماتے ہوئے چرا محدث ابن مہدی پنیز باندی بازام متروک دے وائے مولا سمخیو محدث ابن مہدی پنیز باندی بازام متروک دے امام مجاہد بخلقو مجاہد بخر خدا را تفسیر ده ابو صالح نامه نه کول اخ بی بی نه ابو صالح فرمای مونبا ابو صالح ته کذاب ویلو چې ایک کذاب میدان ایک دار چې نوم کذاب ور سره التاریخ الكبير جن نمبر 272 تاریخ الكبير دی امام بخاری دی تاریخ الصغير جن نمبر 272 امام ابن معین فرمایي چې امام شعبی بن بازام غد کونی او په طور تعجبی او اینا تبوسو کچې طریقه سره قران قران تلاوت هم نشي ګرځي قران تفسیر څنګه بالکل پنځ بیره و مولا صاحب الفاظ نو مطلب ترجمه کو نو کتاب التاریخ جن نمبر 2 صفحه نمبر 53 اسماعیل بن ابي خالد فرمایي چې ابو صالح بدروغ او میزان اعتدال سفيان الثوري فرمایي چې ما ته کلبي وي هغه ابو صالح وي ویلو چې ما کوم روایت تابان تا نه بیان کړی دی تا ته بیان کړی دی هغه دروغ دی اندې ما بیانو الضعفاء الكبير جن نمبر 116 میزان سفیان سوری فرمایي چې ما ته کلمې ویل چې هغه ته ابو صالح ویلي چې په خپل روایت باندې نظر واچوا او ما چې تا ته صد ابن عباس نو په سند سره بیان کړی دا غیر وی تر کې میزان لای چې دالو د دې روایت دویم راوی هشام ابن ابي صاحب کلبی دی هشام ابن محمد ابن صاحب کلبی دی امام احمد فرمایي زما ګمان هم نو چې د دنه په څوک روایت نقل کړی دارقطنی فرمایي چې متروک امام ابن عساکر فرمایي چې دې را په زیده سیقانه د میزان اعتدال جن نمبر 7 صفحه نمبر 88 او نسی گویا ابن سعد سند والا روایت ناقابل استدلال او ابن جری والا سند کی علامہ ابن جریر استاد محمد ابن حمید الرازی دے پر ضعیف دے امام زرا فرمائے کہ کذاب امام صلاح فرمائے بدن میں رفق ہو سکتا ہے امام ابن زائل فرمائے مولا محمد ابن حمید امام خراش فرمائے کہ مولا محمد ابن حمید حدیث حیات محمد ابن حمید حدیث بیان کرے دے قسم پر اللہ چاہے دروغ ویل او دی او د ډیر علماء نه منقول دي چې په دغه غلا کوله امام صالح فرمایي چې ما دروغ کې د ابن حمید نه لوی تجربه کار نه دی لیدلی میزان اعتدال د ترمذی او مستدرک او مسند احمد په سند کې عمرو بن ابراهیم او حفص اهدی او بصری د دې چې بصری دي چې د هغه د مبارک امام احمد د دې د قطعدان منکر او د سقاطنا موافق روایت نقل کړی دی دا روایت هم د قطاده په سندونو سره دی ازوافا کبیر جن نمبر 3746 تهذیب و تهذیب ابن عدی فرمایي چې د قطاده روایت سره مسترب روایت نقل کوي الکامل فی ازوافا الرجال جن نمبر 3 جن نمبر 3 صفحه نمبر 86 امام قرطبی دې روایت په ذکر کولو نه رسو فرمایي و نحن هذا مذکور من الضعیف الحديث فی الترمذی و غیرهم وفي اسرائیلیات کثیر ليس لها ثابته ثباته فلا يقول فلا يعول عليها من له قلب دیتا بدی باندې اعتماد نشي کولای اوس جګر پرځلای فإن آدم و حوا علیهم السلام و ان غرهما بالله الغرور بشکره بی بی حوا و آدم سره اگر چې یو ځل دیو دوکه شو شیطان دوکړو په الله باندې خو بلایل د المؤمن
نه چلا کې د مؤمن من جوهرین مرتين د یو سوري نه دوه ځل قرطبي قرطبي سبد سوچي نه او حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرمایي اسرائیلیات او هغه دوه قسم سره تعلق لري چې کوم خلاف ګور اسرائیلیات ابن کثیر درې قسمونه ذکر کړي یو هغه اسرائیلیات دي چې قران سنت دغه تکذیب کوي به مونږه تکذیب لازم ده دوی مغر چې قرآن سنت دغه تصدیق کوي په مونږ تصدیق لازم ده درې مغر چې قرآن سنت نه تصدیق کوي نه تکذیب کوي نو لا نصدق ولا نکذب نه چاته دعوت او ترغیب ورکو او نه سچا باندې نکیر کوو په دې باب کې ورسه نو دوی وایي دا رقم قسم نه دي دویم قسم سره ته چې راغی خلاف قرآن سنت کې نص موجود دی هغه قرآن سنت دغه تکذیب کړی دی ابن کثیر جلدو سبت سوچي نو دی آیات مطلب علامہ اس مناسب سوال درې دی آیات مطلب څه دی نو علامہ قرطبی د لوی جماعت نه بیان جماعت بیان دی چې ردی نه مراد پولاد ادم کې مشرک قسم خلق مراد دی چې راغی دلیل د آیات په آخر کې بتعال اللہ عما یشرکون والا جمله ده او دغه صحیح قول دی یعنی صحیح خبره دار چې بلما تغشانا روخ د روخ نه دی دا روخ دی ښه طرف روخ د خطاب هغه بنی ادم طرف ته شوی دی او د تسنیو د سیغونه د اولاد ادم نه مشرک خاونه او بیوی مراد ده چې دوی خوول د الله نه دعاګانې غواړي چې زمونږ په کور کې صحیح او تندرست بچی پیدا شو هغوی شکر به ادا کوو لیکن هر کله چې الله تعالی دوی له نارینه اولاد ورکړي نو بیا دوی الله تعالی سره شریک جوړوي چې دا بچی خو پلار کې بزر را کړی دی او بیا د هغې نظر نیاز مني او بیا دغه مشرکانه نوم ږدي لکه عبدالوارث عبدالوزا وغیره صبح نمبر چی بس تھی مناسب کہ بھائی